बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। टाइफाइड या एंटेरिक फीवर छेद मियादी बुखार लोई तबी मुहरिकी और त्रटकी पुनुमुनु बांदे हम मशहूर दी दाई वडेरा आमा और अहम बीमारी दा। टाइफाइड फीवर द इंसानानु द पारा द द्रे वो जो न डेरा अहम दा। अवल दा छे इदे इंसिडेंसेस या पीखे डेरी जीती दी। तकरीबन हर काल पटूल दुनिया की इदे 10 मिलियन पेखे रामस्ते की चे पागे की 2% आगा पर एशिया की रामस्ते की। द्वयम द टाइफाइड द नारोगानो 15% बरखा चे दा आगा क्रोनिक कैरियर स्टेज ता उड़ी चे पदे की द टाइफाइड जरासिम आगा द वजूद पर बाजे बरखो के पट पाते की गी वो वख पर वख बने दगा कस वो इदीना अलावा नूर ता हम नारोही इंतकाले। دریم اهمیت د ټایفاید د مونږ د پاره هغه ده چې ادي مورټیلیټی ریټ یا ادي د وجې مړینه ډېر رامنځته کیږي۔ تقریبا هر کال 6 لک خلک د ټایفاید د وجې خپل ژوند له لاسه ورکوي۔ ټایفاید یو بیکټیریل انفیکشن دی، دا د سلمونیلا ټایفی چې یو ګرام نیگیټیو بیکټیریا ده هغې د وجې دا بیماری رامنځته کیږي، او دغه بیماری په اصل کې د وړو کولمو د آخري برخې بیماری ده۔ د ټایفاید بیماری بنیادی په دوو طریقو سره انتقالیږي۔ د مریض نه د ټایفاید جراثیم زیاتره په ډکو میتیازو کې خارجیږي، بعضې مریضان هغه په تشو میتیازو کې هم د ټایفاید جراثیمه هغه خارجوي۔ نو انتقال یې که د ډکو میتیازو یا د تشو میتیازو د مریض سره که انسان په ډایرکټ کنټیکټ یا تماس کې راشي د هغې د وجې انتقالیږي، او یا که چېرته په دغه ډکو میتیازو یا په تشو میتیازو باندې د سکاک څیزونه لکه اوبه یا شودې او یا خوراک هغه ملوث شي د هغې د خوړلو په واسطه باندې ټایفاید انتقالیږي۔ د ټایفاید بیماری د دریو نه تر 4 هفتو پورې هغه دوام کوي، چې په دې کې هفته په هفته د مریض په حالت کې بدلون راځي۔ په اول هفته کې یا د بیماری په شروعات کې مریض ته تبه رامنځته کیږي چې دغه تبه یو خاص فیشن یا پیټرن یا نمونه لري چې هغې ته مونږ سټپ لیډر پیټرن وو، چې په دې کې دغه تبه د سهار په وخت کې بیخي کمه خو چې څنګه ورځ تیریږي نو دغه تبه ورو ورو تیزیږي او ماښام ته نږدې خپل هغه پیک پوینټ ته ورسیږي۔ دې نه علاوه مریض هغه سر درد کوي، مریض ټول وجود دردونه کوي چې هغې ته مایل ژویلی شي، بالخصوص مریض لاسونه او پښې هغه ډېر دردونه کوي۔ په دې کې مریض ډراوزي وي، خوب ډېر ورځي، مریض کانسټیپیټیډ وي۔ خو دا خبره په یاد ساتل پکار ده چې په اول هفته کې که چېرته ټایفاید ماشومانو کې رامنځته شوی وو نو د کانسټیپیشن په ځای باندې ماشوم ته ډایریا او وومیټنګ رامنځته کیږي۔ او که چېرته مونږ د ټایفاید مریض هارټ اسکلټیټ کو په سټیتوسکوپ باندې نو مونږ وګورو چې د هارټ بیټ هغه نارمل نه کم وي چې هغې ته په میډیکل ټرمز کې بریډیکارډیا ویل کیږي۔ په نورو تبو کې د ټیمپریچر د زیاتېدو سره هارټ بیټ او هارټ ریټ سیوا کیږي، خو په ټایفاید کې دا خبره الټه ده۔ په ټایفاید کې کسه تبه زیاته هم وي خو هارټ ریټ یا هارټ بیټ هغه د نارمل نه کم وي۔ په دویم هفته کې په مریض باندې ریشیز یا تمبکی دا برسره کیږي چې دا اول د خېټې په بره برخه کې راڅرګندیږي، وروسته دا په ملا باندې هم راڅرګندیږي۔ دغې تمباکو تقریبا د 2 نه تر 3 ملی میټر پورې قطر وي، او که چېرته په دوی باندې پریشر اپلای شي نو دا د منځه ځي، خو د پریشر د ریلیز کولو نه وروسته واپس دا راڅرګندیږي۔ د ریشیز نه علاوه په دویم هفته کې مریض د ټوخي نه هم شکایت کوي، بعضې مریضانو د پوزې نه وینه بهیږي چې هغې ته اپیسټیکسیس ویل کیږي۔ په اول هفته کې مریض د کانسټیپیشن نه شکایت کولو، په دویم هفته کې دا کانسټیپیشن هغه په ډایریا باندې بدلیږي۔ مونږ په دې پوهیږو چې کله ډایریا ډېر ورځې دوام وکړي نو په هغې کې ابډومینل ډیسټینشن یا د خېټې پړسوب رامنځته کیږي۔ دې نه علاوه که چېرته د مریض خېټې ته لاس وروړل کیږي نو هغه د درد نه شکایت کوي چې دغې ته ابډومینل ټینډرنس ویل کیږي۔ که چېرته مونږ د مریض خېټه هغه پلپیټ کړو نو وبو ګورو چې هغه تورې غټ شوي وي چې هغې ته په میډیکل ټرمز کې سپلینومیګلی ویل کیږي۔ دریمه هفته د اکثره مریضانو دپاره
دا د رغیدو افتوی هو بعضی مریضان آغا د ډیلیریم ښکار شي چې ډیلیریم دا یو خطرناک حالت دی چې په دې کې انسان ډیس اورینټډ وي پته او تنه لګي د خپل ځان بل مینټل کنفیوژن ښکار شوی وي که چېرته دغه حالت دوام وکړي ممکن مریض کوما ته لاړ شي او د کوما نه مریض امکان دی چې ایکسپایر شي پاول کې مو وی چې ټایفاید دا یو ډیره اهمه بیماری ده وجه دا ده چې دې پیښې ډیرې دي او دې د وچې مړینه هم زیاته ده خو که چېرته مړینه تن رامنځته نه هم شي نو دا ډیر قسم کمپلیکیشن ورکوي لکه د مثال په ډول ممکن چې ټایفاید د وجې کولمو کې سوری رامنځته شي یا د وینې بهېدنه تن رامنځته شي چې هغې ته هیمرج ویل کیږي مخکې مو وی چې د ټایفاید جراثیم هغه د بلډ د لارې مختلف ارګنس ته ځي دا ممکن جوائنټس او بونس ته لاړ شي هلته کې د بندونو او د هډوکو انفیکشن رامنځته کړي ممکن چې د انسان دماغو ته لاړ شي د دماغو نه چار چاپیره چې کومې پردې دي چې هغې ته میننجیز ویل کیږي د هغې انفلمیشن رامنځته کړي چې دا یو ډېر کریټیکل حالت دی دې نه علاوه زیاتره د ټایفاید جراثیم آغا گال بلیڈر تا یا تریخی تزی او کچر تا پا داغا تریخی که کانی وی دا کانی دا پاس چکم یو فیلم یا پوخ جوڑ شی وی پاگه که دا خپل زان پتای او اکثر داغا سی مری جان آغا بی کرونک کیریر سٹیٹ تا اوڑی کچر تا دا ٹایفاید انفیکشن دیر سیویر وی نو ممکنن چه داغا بیکتیریا آغا دا زلو چکم مایوکارڈیم دی یا مسکولر پارت دی آغا انفلیم کی او مایوکارډایټس رامنځته کیږي او ممکن چې دغه بکټیریا هغه ګردو ته لاړ شي او هلته کې نیفرایټس رامنځته کیږي چې دا دواړه ډېر کریټیکل حالتونه دي د مریض لپاره د ټایفاید جراثیم اکثره ګال بلیډر ته ځي او هلته پټ پاتې کیږي چې هغې د وجې مریض کرونیک کیریر سټیټ ته اوړي په بعضي مریضانو کې اسپیشلي هغه مریضان چې هغه یو خاص قسم چینجي دي چې هغې ته شیستوسوما ویل کیږي چې دا د مریض په مثانه کې موجود وي نو که چېرته یو مریض دغه چینجي ولري د ټایفاید جراثیم بیا په مثانه کې پټ پاتې کیږي او مریض کرونیک کیریر سټیټ ته اړوي د ټایفاید ډایګنوسیس یا تشخیص اکثر دریو سیزونو په بنیاد باندې ایښودل کیږي یو دا چې ټایفاید یو خاص قسم تبه لري بل د ټایفاید په مریض کې بریډیکارډیا موجوده وي چې تبه وي خو هارت بیټ سیوا نه وي او دریم اېدا چې کوم ډبلیو بی سی دی په عام انفیکشن کې ډبلیو بی سی زیاتیږي خو په ټایفاید کې ډبلیو بی سی په بلډ کې کمیږي چې هغه ته لیکوپینې ویل کیږي نو دا دغه درې سیزونو په اساس باندې اکثر ډایګنوسیس ایښودل کیږي اې دې نه علاوه موږ د ټایفاید د ډایګنوسیس یا تشخیص لپاره مختلف قسم انویسټیګیشنز یا ټیسټونه کولی شو لکه فار اگزامپل ویډال یا ټایفیډاټ یا کلچر چې په دې کې تر ټولو موست اتنټیک ټیسټ دی هغه بلډ کلچر دی خو بلډ کلچر هم خپل سینسیټیویټي د وخت په تیرېدو سره بایلي په اول هفته کې د بلډ کلچر سینسیټیویټي هغه 90% وي په دویم هفته کې د بلډ کلچر سینسیټیویټي هغه 75% په دریم هفته کې 60% او د څلورمې هفته نه ورآخوا هغه تقریبا 25% پورې وي چې بیا دا ډېره کمه ده د ټایفاید د مریض مینجمنټ مونږ بنیادی په دوه کټیګریز باندې ویشو چې یو دی جنرل میئرمنټ او بل دی اینټی مایکروبیل ډرګس جنرل میئرمنټ کې مونږ اول مریض ته بیډ ریسټ ورکو مریض ته دا ایڈوایس کوو چې هغه په کور کې پاتې شي او ریسټ وکړي دویم مریض ته دا ایڈوایس کیږي چې په کافی اندازه باندې دی اوبه او فلوئیډز واخلي چې الکترولایټس ولري او خوراک داسې خوراک دی وکړي چې هغه سافت وي او ایزیلی ډایجسټیبل وي چې په اسانۍ سره دغه خوراک هضمیږي په دې کې اسپیشلی د ټایفاید مریض ته هغه خوراک اخیستل پکار دي چې هغه پروټین رچ خوراک وي ځکه چې د ټایفاید په مرض کې مریض اکثر د خپل مسل پروټین هغه ضایع کوي اې دې نه علاوه مریض د تبې لپاره پکار ده چې اینټی پایریټکس واخلي په اینټی مایکروبیلز کې د ټایفاید د جراثیم د ختمولو لپاره مختلف قسم ډرګز استعمالیږي لکه فار اگزامپل فلوروکوینولون یو ګروپ دی چې هغه ډرګز استعمالیږي چې یو ډېر مشهور ډرګ دی په نوم د سیپروفلاکساسین چې
चिदा द टाइफाइड द पारा फर्स्ट लाइन रख दी द टाइफाइड द मखनीवी या प्रिवेंशन द पारा सो नुक्ती पकार रच पपाम क्यों निवलशी पारे की अवालिन नुक्ता सेल्फ हाइजीन दी या अखपल शख्सी नजाफत दी इंसान तो पकार द चागा लहसुन उमिंजी स्पेशली कल से टॉयलेट अटेंड की या द यूबल चासरा पर कंटेक्ट की रगली भी द्वयम नुक्ता आगा पर सैनिटेशन की इम्प्रूवमेंट रावस्तल दी द्रे मनुक्ता पकार दची द हाँ उबूद इस्तेमाल नडर डोशी ची आगा बॉयल शिव निवी ओ या आगा ट्रीट शिव निवी बल द वावरे ओ द आइसक्रीम द इस्तेमाल नडर डोशी जक चे बैक्टीरिया पदा खराकुनु की तरडेर वक्त परिजवंती पाती की द्रेम द खामो आगे शोदो वखे द खोलो नडर डोशी कचिरता खामे सबसे द आगे न इस्तेफादा की गी پکار دچ د خورلو نمخ کی اغا په پوره طریقې سره او منځل شي یدین علاوه د ټایفاید د پاره مونږ ویکسین هم لرو په دې کې دوه قسمه ویکسین لرو یو هغه ویکسین چې هغه انجیکټیبل دی ترو انجکشن هغه ویکسین لګول کیږي او بل اورل دی چې د خولې د لارې اخستل کیږي